او زمونږ د پښتنو په معاشره کې چې پشته خاوند کې هغه نه یادوم چې خاوند دې نشته یا یې بچی نشته، هغه مجبوریت پشته خاوند او بچو کې د خاوند دپاره دا بازار ته ځي او کپړې علي او خاوند په دکان کې ناست دی. ولې؟ دکان نه قضا کوي، دفتر نه پرېږدي، ظلمي زامن دي او دا دکاندارانو سره ولاړه ده او سوداګانې علي، سبزیانې علي. دا ظلم د خپل عزت غورځوي لګیا، خپله حیا ماتوي. خاوند دې نشته لاړه بشي، بچي نشته لاړه بشي، ضرورت دی خاوند به ورسره ملګری یو سودا به والي، هېڅ به مانعت نشته، زوی به ورسره ملګری لاړه بشي. خو چې خاوند هم شته روغ رمټ او دکان او ملازمت کې ناست دی او بچي هم شته او دا د خپل عزت غورځوي، دا د ځان سره ظلم کوي. خاوند ته دې ووایي که راوړې رایوړه که نه زه سپوره خورم، نهره تېروم، مې راوړه د سره یې مه راوړه. په ما څه زور دی چې زه به روان یم او دکاندار ته به ویم چې پاو په څو دي او زه به دکاندار ته یم چې ګېډۍ په څو دی. ته د څه دپاره؟ رسول الله علیه السلام د زنانو په باره کې وفرمایل دا ستاسو سره څه دي؟ عوان قیدیانې دي. زنانه څه دي؟ په کورونو کې قید شوي زموږ سره، د خاوند د اجازته بغیر نه اوسي. ستاسو حق پې دا دی چې دې کور ته، کوټې ته او کټ ته او بسترې ته ستا د اجازت نه بغیر به څوک نه راغلی. خو د هغوی حق دا دی چې کسوتهن و رزقهن، جامه به ته راوړې، ډوډۍ به ته ورکړې. د دواړو حقونه دي. زنانه باندې حق دا دی چې د کوره بې اجازته ونه وځي. داسې نه چې چا ډب ورکړی نه یو خاوند مخه خوا واړی او دې برقه په سر کړي ځکه یې پلار کره ځي. چې څومره مسلې موږ له د طلاقو راځي او کورونه وران شي او طلاق راشي، غټه وجه څه؟ خاوند او ښځې جګړه کړې ده او ښځه بې تپوسه وتې د پلار کره لاړه او یا یې ورونه ورپسې راغلي چې ښه زمونږ خور دې والده، کورونه دې تباه د نقصانات کې. او سړو ته څه وایي؟ دا د سره قیدیانې دي، رحم پې وکړه، ګزاره ورسره وکړه. دا وایي د ګسې پختۍ نه پیدا دي، دا ته نشي سیده کولی. همداسې کږوالي کې دې فایده او خیرونه والی. څه فرمایي اسلام؟ که یو خوی تا ته پکې بد ښکاري نور به پکې ډېرې فایدې. د خولې نه تیزه د خیر دی. ولې؟ نور امانتداره ده، حیاداره ده، پخلی کې کمزورې ده، دینداره ده. په بل یو خوی کې کمزوري ده، پوره انسان خو نه پیدا کېږي. پوره صرف الله دی، د الله ذات. انسان کې خامخا کمی راځي. دا تاسو سره قیدیانې دي، د دوی نان نفقه په تا فرض ده.